بسم الله الرحمن الرحيم. قيل لمحمد بن حسن ألا تصنف كتابا في الزهد؟ قال صنفت كتابا في البيوع، يعني الزاهد هو من يحترز عن الشبهات والمكروهات في التجارات، وكذلك في سائر المعاملات والحرف إلى آخره. امام محمد بن حسن شیبانی رحمت الله تعالی علیه ته ویلی شو چې تاسو خو ډیر کتابونه لیکلي دي او خدای دې ډیر لوی درجه د علم درکړی ده، نو تاسو په زهد باندې یو کتاب ولنه لیکلو، د زهد باره کې به یو کتاب لیکلو، څه لیکل به دل کړیو کنه. نو هغه مبارک ورته فرمایل وای ما یو کتاب لیکل دی په بیوع باندې، په تجارت په معاملات او غستلو خرڅولو باندې ما کتاب لیکل دی کنه. دا سړی ورته وای په زهد باندې به یو کتاب لیکل او په تقوا باندې. ا مبارک جواب ورکي ورته ما کتاب البيوع لیکل دی کنه، د بیع شراء مسلې مې لیکل دي کنه. نو د بیع شراء د زهد سره کار دی. مطلب دا دی چې وګوره زاهد انسان هغه دی چې د ځان اوساتي د شبهاتونه، د مکروهاتونه، د محرماتونه تجارت کوي، د پکې د حرامونو ځان ساتي، د مکروهونو ځان ساتي، د شبهه شک شبهه نه ځان ساتي، په ټولو معاملات او تجارت او کسبونو کې د ځان ساتي. په دغه باندې ما یو کتاب لیکل دی، دغه احکام بیان کړی دي. څوک چې ځان ساتي هم دغه انسان نیک انسان دی، د خدای ولی دی، پاک دی، ځان دې ساتي همدغه سړی نیک سړی دی. خو زهد په دې کې مرضی کنه، دا کې زهد خبرې شته دی، دا کتاب او زهد پکې شته کنه. بس نو ګورا کوم انسان چې کوم کار کوي، کوم عمل کوي، د دنیا تجارت کوي، ترکانی کوي، کسب کوي، که حرف کوي، که صنعت کوي، خود باندې د هغه فن مسلې د کول دا بیا فرض شي. فرض یو سړی ترکان نه ترکانه کې خپل احکام په پیژنې زده دي، یو سړی تاجر تجارت دی پیژني، یو سړی سوداګر دی سوداګری احکام دی پیژني. شرع کې دا ټول موجود دي چې د کلم یو کار کسب شروع کینو دا غي علم زده کول په د باندې فرض شي، چې هغه کې د حرام او مکروهات نه ځان وساتي. پوری ورته قیل ویل شو لمحمد بن حسن، لمحمد ابن حسن، محمد ابن حسن شیبانی ته ویل شو رحمت الله تعالی علیه، موږ د مذهب د لوی شخصیت. ورته ویل شو الا تصنف آیتن لکی کتابن یو کتاب فی الزهد د زهد بارک، په زهد باندې یو کتاب نه لیکي. قال نا جواب کې ورته وای صنفت ما لیکل دی کتابن یو کتاب، ما یو کتاب لیکل فی البیوع په بیع شراء کې اغستلو خرڅولو باندې ما کتاب لیکل کنه. یعنی مطلب دا دی چې الزاهد زاهد انسان چې دی من هغه څوک دی، الزاهد زاهد هو دا زاهد مناغه دی يتحرز جزان ساتي عن الشبهات د شک شبهاتنا والمکروهات د مکروهاتنا والتجارات د تجارت کې د مکروهاتنا ځان ساتي. فی التجارات په تجارت کې، په تجارت کې سوداګرۍ کې د شبهات او مکروهات او حرام او ځان ساتي. نو دغه زاهد دی کنه، او په دې باندې ما کتاب لیکل دی، نو بس دغه د زهد خبرې شو کنه. وکذالک هم دارن بزان ساتي مؤمن مسلمان فی سائر المعاملات پټولو معاملاتو کې والحرف او پټولو کسبونو کې. څومره کسب چې کوي، که صنعت کوي، که تجارت کوي، که زراعت کوي، لکه مطلب صنعت جوړولو ته ویل شي، لکه اوس دا درځتوب هم پکې راځي او دا کولالتوب هم پکې راځي او ترکاڼي هم پکې راځي. دا رنګ چې کوم دی زراعت زمینداری وغیرہ ته ویل شي، حرف نور دنیا کوم کسبونه شو دي ته ویل شي. نو دې درته مبارک فرمایي دا چې پټولو معاملاتو کې چې کوم معامله انسان کوي د دنیا کار کسب کوي، نو داغي علم داغي کې حلال حرام خپل تجارت او کار کسب باندې ځان پویول، دینی علم حاصلول دومره چې دې په خپل سوداګری او تجارت روان ساتي، دا په د باندې فرض دی. نبی درته وایي وکل من اشتغل
هر هغه څوک چې مشغول شي بشیء په یو شی سره من حال دی اشیاونا نو یفترض فرض دی علیه په د باندې علم التحرز علم زده کول د ځان ساتلو عن الحرام د حرام نه فيه په دې کسب کلم چې یو انسان یو کار کسب کوي سرکاري نوکری کوي تجارت کوي سوداګری کوي زمینداری کوي نو د باندې لازم دي چې په دې کې د علم حاصل کی او په دغه معاملې کې د حرام او نزانو ساتي دا خبره ختمه شو نو ګوره د علم یو خو علم زده کول شو نو چې مونږ فرض شو د مانځه علم زده کول فرض شو که روزه فرض شو نو د روزې علم زده کول فرض شو که زکات فرض شي نو د زکات علم زده کول فرض شو که حج فرض شي د حج علم زده کول فرض شو که یو انسان نکاح کوي واده کوي نو د دې واده د ازدواجی ژوندۍ احکام زده کول مسلې زده کول فرض شو دا غرنګ که یو انسان تجارت کوي زمینداری کوي سوداګری کوي نوکری کوي د دې علم زده کول فرض دي چې په دې کې کم حلال کم حرام کم مکروه کم شبهات هغه نه بزان ساتي حلال ودی کوي عمده غرنګ دې مبارک فرمایي وی فرض دی علم د احوال د قلب چاغه ته علم باطنی ویلې شي ګور دین ډیر مليان نه خبره دي څوک ورته بدعت وي څوک حرام وي او دې مبارک وي وکذالک هم دارنګي یفترض فرض کړل شوی دی علیه په انسان باندې علم احوال القلب علم د احوال د قلب نو د احوال د قلب څوک معلومه دا ډاکټر درته یادې نه جناب من التوکل من بیان ید چاغه توکل دی د سره تعلق ساتي والانابه انابت والخشیه الله په قضا باندې رضا کېدل انابت ورته والخشیه دا رنګ د الله يرام والرضای رضا مندي د الله فانه واقع ذکر دا چې دی واقع دی فی جميع الاحوال پټول احوال د انسان کې په هر حالت کې انسان ته دا خبره منځ ترازی بغض دی کینه دا حسد دی حقد دی ما سی والله دا حب د جاه دی حب د مال دی حب د اولاد دی حب د نفس دی حب د خوراک دا ټول یو کم سل امراض دی باطنی دا پیجندل د دین ځان بچ کول د دین خپل لپا کول دا فرض عین دی یوازې دی نه وي تفسیر مظهری کی قاضی ثنا اللہ پانی پتی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی مبارک فرمائی واما علم اللدونی الذي يسمون اهلها بالصوفیه الكرام فهو فرض عین هر چی علم لدونی دی چې داغي اهل ته صوفیه ویل شي ودا علم فرض عین دی فرض عین دی فرض عین دا غرنګ په معارف القرآن کی علامہ مفتی محمد شفیع دیوبندی عالم دی مفتی اعظم پاکستان هغه هم لیکلی دی چې علم التصوف چې دی ودا فرض عین دی فرض عین امام مالک سے فرمایل امام مالک رحمت الله تعالی علیہ بویل وی من تفقه ولم يتصوف فقد تفسق چا چې ظاهری علم حاصل کو ملاش تفقه پوهه حاصل کا ولم يتصوف تصوف انکو فقد تفسق دا سړی فاسق شو دا سړی فاسق دی فاسق نو دا فاسق شو ګوره دې خبرو ته تاریخ د فرض ته فاسق ویل شي دې سړي فرض پرې خو د امام مالک سے فرمایي دا فاسق دی غرض می دا دی چې علم التصوف دا هم فرض دی فرض دین مليان نه تر اوسه خبر هم نه دی بازي نبی دینه وکذالک هم دارنګ یفترض فرض دی علیه په انسان باندې علم په طالب العلم باندې علم احوال القلب علم د احوال د قلب په فرض دی من التوکل چاغه توکل دی والانابه انابت رجوع الى الله والخشيه خشيه والرضا رضامندی په قضا د الله دا وخف انه زکدا د احوال د سلو چې دی نو واقع دا واقع دی فی جميع الاحوال په ټول احوالو کې دا خو په هر حالت کې واقع کیږي نو لہذا دا علم زده کول دا هم فرض دی فرض خدا خو هغه حقیقت او ماهیت د علمو د طویل چې دا فصل په بیان د حقیقت ماهیت د علم کې دی او په بیان د فضیلت د علم کې هم دی اوس د فضیلت باره کې دی یو څو خبره درته کوي غم لګي ووري دې چې پورې بس دی سبا نه ان شاء الله بیا د فضیلت خبره درته بیان کوم بیا ورته وګورئ قیل لمحمد بن حسن محمد ابن حسن ویل شو محمد ابن حسن شیبانی رحمت الله تعالی علیہ تا الا تصنف
آیت تن تصنیف کې لیکي کتابن یو کتاب فی الزهد په بار د زهد کې تغړر کتابونه لیکلي دي په زهد کې یو کتاب نه لیکي قال دې مبارک ورته وای صنفت کتابا مالک له یو کتاب لرا فی البيوع په بيوع کې می کتاب لیکلی کنه په بیع شراء غستو خرڅول باندې می کتاب لیکلی یعنی الزاهد اغه سړی دی الزاهد هو دا زاهد من اغه سوق دی يتحرز جزان ساتي عن الشبهات والمكروهات د شک او شبهات نو د مکروهات نو ځان ساتي په تجارت په تجارت او معاملاتو کې نو دا سړی زاهد دی وکذالک هم دارنګي فی سائر المعاملات پټول معاملات او الحرف پټول کسبونو کې ځان ساتي د مکروهاتو نو دا زاهد دی وکل من اشتغل بشیء هر هغه څوک چې مشغول شي په یو شي کې من هلا اشیاونه یفترض فرض دی علیه په د باندې علم التحرز علم د ځان ساتلو عن الحرام د حرامونه فيه په دغه کار کې کوم کار چې انسان کینو په د باندې دغه کار علم حاصلول د ځان ساتلو علم حاصلول په د فرض دی چې د حرامونو څنګه ځان ساتي وکذالک هم دارنګ یفترض فرض کړل شوی علیه په د باندې علم احوال القلب علم د احوالو د قلب د زړه من التوکل چاغه توکل دی والانابه انابت الى الله دی والخشیه وخشیت دی د الله نه والرضا رضا توکل کول په الله باندې باور کول تغرن انابت الى الله الله ته رجوع کول الله نه یریدل رضا مندي د الله حاصلول فانه واقع ذک دا واقع کیدون کی دی فی جميع الاحوال پټول احوالو کی دا چې دی نو دا توکل انابت خشیت رضا حب فی الله بغض فی الله دا چې څومره معاملات دي دا اکثر واقع کیدون کی دی پسندګي او ژوند انسان کې په هر حالت کې دا راځي نو لہذا د دې علم حاصلول دا فرض دی فرض دینه سړی ځان وساتي د ګندو اعمالونه او چې کوم رضا د الله د چې دا حاصله کی خشیت حاصل کی انابت حاصل کی توکل حاصل کی حب فی الله حاصل کی د بغض فی الله نه حسد نه حقد نه ما سی والله نه ځان سره بچ بس دې چې پوره